د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم. د نن خبرونه ته موزه اسماعیل شاکر هرکلی کوم. په نن کې د هدفي وژنو په تړاو د ملګرو ملتونو په وروستي رپورټ غږیږو. ملګرو ملتونو وایي په افغانستان کې د خبریالانو، مدني فعالانو او د بیان ازادۍ د مدافعینو هدفي وژنې تر ټولو لوړې کچې ته رسیدلې دي. یونما په خپل تازه راپور کې چې نن خپور شوی ویلي، د 2020 کال له سپتمبر راوروسته چې د سولې خبرې پکې پیل شوي، د 2021 کال د جنوري تر 1 پورې د بشري حقوقو 11 مدافعین او د رسنیو کارکونکو په هدفي بریدونو کې وژل شوي دي چې مسؤلیت هم هیچا پر غاړه نه دی اخیستی. په دې راپور کې ویل شوي، د 2013 کال د جنوري لومړی، د 2021 کال د جنوري تر 1 د بشري حقوقو د مدافعینو او د رسنیو د 15 کارکونکو وژل ثبت شوي، چې په دې ډله کې 2 د بشري حقوقو د سکتور او 3 تنه د رسنیو د برخې دي. یونما وایي، دغو پیښو په افغانستان کې پراخه ناهیلي رامنځته کړې او ګڼ کسان اړ شوي چې خپلې دندې پرېږدي او نورو هیوادونو ته پناه یوسي. بحث دا ده چې د هدفي وژنو له دوام سره سره هم د مخنیوي په برخه کې ولې ګام نه اخیستل کېږي، او بل بحث، آیا د عاملینو په اړه هم څرک لګېدلی؟ دغه موضوع په نن کې څېړو چې دوه قدرمن میلمانه راسره بحث کوي. پخوانی افغان ډیپلوماټ فضل من الله ممتاز او سیاسي فعال مرزا محمد حق پرست، دوړ مرمه ته خرغ راسه استریم شي. ممتاز صاحب، دا بحث له تاسو سره پیل کوم. هدفي وژنې او د ملګرو ملتونو دغه رپورټ، عاملون په برخه کې فکر کوي چې څه ګام اخیستل شوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. سلام به بینندگان عزیز، خدمت شما همچنان استاد بزرگوار ما. ببینین دوست عزیز ما، یک ضرب المثل به زبان عربی است، میگه القاضی هو الجانی و الجانی هو القاضی. جنایتکار قاضی است، قاضی جنایتکار است. در یک کشوری که در اوج هیچ کسی مسئولیت به دوش نداشته باشه، در یک کشوری که اونجا اصلا مسئله علم، اهل علم، دانشمند، علما یا ژورنالیست، میگه هر طبقه دیگری میگه که او ارزش نداشته باشه، شما چطور با سوال متوجه میسازین که چرا که مسئولیت کسی به دوش نمیگیره و چرا پاسخگویی نمیباشه؟ در دنیا امی معمول است، تعامل امی است که دانشمندا، علما، اینا سرمایه ملی یک کشور می باشه. اگر مخالف دولت باشه یا موافق دولت بوده باشه، اینا سرمایه ملی است، مسئولیتش مسئولیت دولت است. اضافه از اینکه شما دولت میگین، حکومت میگین، یکی از وظایف اصلی حکومت و دولت مسئولیت شهرونداست، شهروندای عادی. انحطاط یک جامعه، انحطاط یک جامعه، زوال یک جامعه از کجا آغاز میشه؟ از توهین، تحقیر، ترور علما، دانشمندایشون آغاز میشه. شما همی حال فکر کنین، قبل از اینکه علمای ما، دانشمندای ما ترور شوه از طرف شیطان مجهول، از طرف شیطان مجهول، مجهول معلوم الحال، به معنی ای که مثل شیطان واری میزنن، دست خدا در عقب میگیرن، معلوم نیست درست است. یعنی حدی که در حرف بسیار جالب دیگه شما پیدا کردن، نمیتونیم وقتی که مسئولین بعد از ترور یک دانشمند، نیازی، عاطف، عبدالباقی امین، مسلی، ده‌ها کسای دیگه ایم که بوده، وحید، مجده، سوال میشه نستاشه، میگن اینا بر ما کدام قبلا بر ما اطلاع نداده بودن. کسایی که اطلاع دادن کجاست؟ مثلا ما اطلاع دادم برشان، 2 ماه بعد بر ما زنگ آمد که موضوع چطور شد.
هان مخ شخصا کی برتون زنگ زد تشات اطلاع ور کرا در امو 119 کی بله میگن بس است دوست عزیز ما قبل از اینکه اینا ترور شون توسط مرمی اینا قبلا ترور شدن از طرف مسئولین دولت به معنی چی؟ وقت که شما یک عالم یک دانشمند شما توهین کنین تحقیر کنین در وظیفهشان در نفقهشان قطع رزقشان به او جایگاه ندار ما چند نفر مثل نیازیواری داریم چند نفر نیازیواری در افغانستان برای ما شمار, شمار کرده میتونیم ما چند نفر اشخاص مثل عاطف واری داریم ما چند اشخاص مثل عبدالباقی امین داریم یک تعداد دیگه که یا آل خال مانده به ترس و لرز هستن خدا بدان در لیستشان وجود داره اجازه بتن ترور شخصیت اصلا از همینجا آغاز شده اوس مشخصا سوال کوم لکه د یونما په دې ریپورت کې راغلی دی 2020 کال سپتمبر را وروسته چې د سولې خبرې هم روانې دي د 2020 کال د جنوري تر 13 یولس مدافعین د بشري حقونو د رسنیو کارکونکو په هدفي بریدونو کې وژل شوي دي یو رقم یعنی یولس کسه 2013 کال نه چې را وروسته وژل شوي دي تر 2020 کال پورې 15 کسه کېږي ولې جالب ټکی پکې دا ده چې څوک مسؤلیت هم په غاړه نه اخلي چې ووایي دغه قتل چا وکړه نو مسؤول یې څوک دی اجازه بتن ما چند روز پیشتر با یکی از اعضای کمیسیون حقیقت‌یاب که میگن حقیقت‌یاب نشسته بودم وقتی میگه که ما جمع میشنه داخل نوشته میکنن غفلتی وظیفوی ما حقیقت بودم حال دکتر ممتاز درست است تهدید شده نه کسی ثبت میکنه نه کسی تعقیب میکنه نه به کسی محافظ میتا نه به خاطر تامین امنیتش تامین میکنه هجرتون حتی شما ببینین در مقابل یک کس اگر شما لطف کنین ما براتون میگم وقتی که یک رقاصه وارد افغانستان میشه قبل از اینکه در افغانستان وارد شوه از دوبه حرکت نمیکنه که امنیتشان در اینجا تامین میشه از طرف خارجی ها و بیرونی ها مفسدین و فاسقین و فاجرین در چی هستن ما فلحال امنیت ما تهدید ما تهدید شدیم باور کنیم که نه برای ما اجازه سلام ایتن تهدید سو کبی اجازه بتن تهدید اینجا شیطانه مجهول وجود دارن شیطانه سیاسی مجهول و معلوم مجهول و معلوم سوک دی امام غزالی رحمت الله علیه چی میگه امام غزالی رحمت الله علیه میگه زمانی که یک کس کشته میشه اگر قاتل از او پیدا نشد دولت مسئول است قاتل از او پیدا نشد دولت مسئول است خب شما ببینید در قسمت شهادت نیازی قبلا اینا خودشان به اطراف خودشان راپور نداشتن خودشان تحقیق نکرده بودن در نتیجه اجازه بتن یعنی یک کسی که آل بیننده و شننده همیشه سوال نمانه برشه که نیازی وقتی که به شهادت میرسه قبل شهادتش اینا میگه که ما راپور داشتیم اطلاع داشتیم در نتیجه تحقیق چی است نتیجه به کجا رسید نتیجه است که غفلت وظیفوی کی مسئول است بیر تر اگرزم تاسو بیر تر اگرزم اخبار است د مسئولیت موضوع ریښتیا هم د سوال وړ دی چې قتلونه کېږي مسئولیت هم په غاړه نه اخیستل کېږي د ملګرو ملتونو په دې ریپورټ کې د ناهیلي ته اشاره شوې ده چې خلک ناهیلي شوي دي ځکه قتل کېږي او قاتل معلوم نه دی څومره د اندېښنې وړ دی ډېره زیاته مننه په لومړي کې تاسو ته شاکر صاحب ممتاز صاحب ته او د ټلویزیون ټولو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم اول د یادولو وړ ده چې د نړۍ د استخباراتو اهداف په ټولو هیوادونو کې جریان لري او د یوشتم پیړۍ سیاست او جګړه هم همدای جابوي چې یو استخباراتي بڼه لري او تا شاهد یاست چې په یوشتم پیړۍ کې مستقیم می جګړې د دولتونو د طرفه څخه نه تر سره کیږي بلکې نیابتي جګړې په مختلفو سیاسي جغرافیو کې تر سره کیږي
چې د نیابتي جګړو یو اساسي فاکتور هغه هدفي وژنې دي، هغه پر حکومت باندې غیر مستقیم فشار دی، د ملت او د حکومت ترمنځ واټن ایجاد کول دي، ترڅو مختلفې ډلې د منطقي استخبارات او همدارنګه نړیوال مغرضې کړي په هغه سیاسي جغرافیه کې دوی خپل ځان هدف ته ورسي. چې یو د هغو څخه بدبختانه باید ووایو چې نیابتي جګړه په افغانستان کې هم د څو لسیزو راهیسې دلته جریان لري په مختلفو دلایلو باندې. تاسو ولیدل چې په دا څو کلونو کې موږ په زرګونو کسان که هغه مدني فعالان وه، که هغه سیاسیون وه، که هغه ملکي وګړي وه، او که هغه دولتي چارواکي وه، که هغه نور کسان وه، موږ د لاسه ورکړي په مختلفو دلایلو باندې. دغه کومې حملې او تروریستي بریدونه یا هدفي وژنې چې په دا وروستیو کې ترسره کیږي، زه د یو افغان په حیث باندې فکر کوم چې د څو دلایلو څخه به دا مبره نه وي. یو دا چې د سولې پروسه ګډوډه سي، په ملي سطح باندې پر حکومت باندې فشار وارد سي، د ملت او د دولت ترمنځ واټن ډیر سي، سرمایه گذار خپل سرمایه بهر ته انتقال کړي، مختلف مافیایي ډلې دلته خپل ځان اهدافو ته ورسي، د منطقي او د نړۍ استخباراتي مغرضې کړي چې په دې ملک کې دوی په دغه سیاسي جغرافیه کې خپل اهداف لري، خپلو اهدافو ته ورسیږي، نو دغسې عوامل او هدفي وژنې ترسره کیږي. په امریکا کې هم کېدای سي مافیا موجوده وي، او په امریکا کې د امریکا د پاره هم کېدای سي د منطقي او د نړۍ استخبارات مغرضې کړي د دې کوشش وکړي چې هلته انفجارات وکړي، هلته اهدافي وژنې ترسره کړي، اما امریکا دولت د هغه د پاره آمادګي نیولې ده، په آسیا کې هیوادونو آمادګي نیولې ده. یعنې د یویشتمې پیړۍ هر دولت، هر حکومت چې جایه کوم قوای حکومت، د دغه ټولو اهدافو په مقابل کې دوی خپل آمادګي نیسي. چې موږ دولت زموږ دولت ولې آمادګي نه نیولې، چې متاسفانه زموږ دولت تر ډیره بریده پورې در مختلفو ادرسونو د خوا څخه تر فشار لاندې دی، او په دې باندې موږ باید دا باید څرګند کړو چې امنیتي ارګانونه، کشفي ارګانونه، استخباراتي ارګانونه د افغانستان د یویشتمې پیړۍ د استخباراتو د منطقې د مغرضو کړیو د مافیا سره هغه توقع چې د ملت دوی هغه نه ده پوره کړی او دوی پاتې راغلي. زه یو نمونه درته وایم، څو وخته مخکې د ښاروالۍ له ادرسه څخه زموږ کور ته هم یو امنیتي فورمه راغلل چې هغه باید موږ خانه پورې کړو. دا امنیتي فورمه یو څوکیدار موږ تر کوره پورې راوړی، او کله چې ما خانه پورې کړله بیرته دا چوکیدار انتقال کړی ده، کېدای سي دی د ګذر وکیل ته ورکړي. ښه، پر دې چوکیدار باندې څه باور دی، پر دې وکیل د ګذر څه باور دی؟ دا فکر کوم د کابل په ښار کې ټولو کورونو دغه جواب کړي. کله چې دغه سی فورمې چې په هغه کې ستا نوم، په هغه کې ستاسې مهم مشخصه، ستا وظیفه، ستا موقعیت، دا ټول مشخص دي، او دا د نمبر د موټرو نمبر پلیټونه، او دا یا د چوکیدار په لاس ورکول کیږي یا د ګذر د وکیل په لاس ورکول کیږي، پر هغو باندې څه اعتماد؟ یعنی د دې معنا دا ده چې د حکومت امنیتي پلانونه هم معقولیت نه لري. دغه صحوي پاسپورټ ته تاسو اشاره وکړه، ډېر مسایل دي د امنیت. مثلا دو ورځې وړاندې د شپږنیمو بجو غونډه کې دا مسله یاده شوه چې راځي ټیکسي ونه د راشي خپل سوارلی دی تلاشي کې، یا مثلا د چسپکي ماینونو لپاره وایي موږ پلان لرو، پلان یې تاسو ګورئ چې تر اوسه پورې کوم ځای ته رسېدلی ده او نتیجه یې ورکړې ده او که نه، یا دا چې د هر قتل نه وروسته په شپږنیمو بجو غونډه کې خلکو ته تسلیت ووایا او وایي چې دا قضیه په جدیت سره تعقیبوو، دغه ټولو مسلو څه نتیجه ورکړې ده؟ ډېره مننه. لکه ما چې اشاره درلوده، یو استخباراتي نیابتي جګړه په دې هیواد کې روانه ده، سیاسي جغرافیه مباراه د دغو جګړو څخه نه ده. په ټوله نړۍ کې دا چیلنج موجود دی، اما ځینې دولتونه د دې چیلنج په مقابل کې قوي آمادګي لري او یو درست ماموریت ترسره کوي، اما ځینې هیوادونه پاتې راغلي چې بدبختانه په زید درېمې نړۍ هیواد نه بولم، افغانستان د څلورمې نړۍ هیواد چې یو بله ګزینه ایجادېږي، بدبختانه باید وایم چې موږ په هغه هیوادونو کې چې موږ د دغه امنیتي چیلنجونو په مقابل کې، د ناامنۍ په مقابل کې موږ صحیح جواب و ملت او دغه استخباراتي مغرضو کړیو ته نه دی ویلی.
تاسو ولیدل د سولې پروسې کې کدی سي دا یو اساسي یو بل فاکتور هم دی د سولې پروسې سبوتاج سي هغه خو به داسې چې لاملونه به یې د مخنیوي لپاره چې هغه څوک مسؤول کس دی د هغوی کړنې ولې نتیجه نه ورکوي یو زه فکر کوم چې واحد قوي رهبري په امنیتي سکتور کې موجوده نه ده تاسو کوم دا اوس تاسو د استودیو څخه حرکت وسی په مختلفو نقطو کې د کابل وګرځي مختلف پولیس امنیتي ځواکونه ولاړ دي په مختلفو نمونو باندې او که تاسو پوښتنه وکړئ تر ډیره بریده دوی خپل په منځ کې اماهنګي نه لري او کله چې چک پوینټونه ایجادي جی دا پولیس پر چک پوینټونه باندې د سي نظارت کوي لکه د چي روان شناسي ویلي کله چې کسان تیریږي یو ته ودرېږي او ته تیریږي لکه روان شناسي چې د ویلي حال دا چې دوی نه پوهیږي یعنی هدف دا دی چې موږ یو واحد قوي رهبری په امنیتي سکتور کې نه لرو په استخباراتي برخه کې چې زموږ جګړه تر ډیره بریده پورې استخباراتي جګړه ده بدبختانه موږ قوي امادګي د افغانستان په سطح باندې نه لرو یعنی ارزه جديده د کاغذ په مخ دی او د فیسبوک په صفحه او تر ډیره بریده پورې هغه مسلکي روزنه چې باید پولیسو ته ورکړل شي استخبارات ته ورکړل شي او د دوی څخه دوباره گزارش وغوښتل شي او دوی جوابګوي وسی او ملت او دولت دوی ځان خپل ځان مسول وګڼي بدبختانه چې دا ډیره مننه خبرسته بیرته راګرځم ممتاز د مسولیت برخه کې لام پخته نشته هدف یې وژنه کېږي څوک کې مسول څوک دی او تاسو د امام غزالي هغه خبرې ته اشاره وکړه زه تاسو ته مثال وایم د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل پرون په خپل فیسبوک پاڼه باندې ځینې عکسونه هات خبره کړل په دې مورد کې خبرې وکړي چې دغه بریدونه چې په کابل کې کېږي چسپکې ماینونه یا نور هدف یې وژنه چې کېږي دوی لیکلی دي چې د هغه ترګری کړه معلومات چې د زینو ترګری زوبریدونو تر شا دی او مخامخ د پاکستان له استخباراتي ادارې هدایت تخریل خپل او امنیتی او دفاعي ځواکونو سره یې شریکو دوی خبر نه دی په دې مسایلو باندې یاده چې دغه معلومات زی امنیت ته کچری دغه کسان معلوم دی اکسونی خبري ته فیسبوک کې خبري شي ولې نه نسی با احترام کما با آقای نبیل درم من خدمت شما ارز کنم بسیار ساده ولی از پیش شما همچنان یک خواهش دارم چند موضوع یاد میکنم خدمتتان شما تحقیق کنین همچنان شما جدی بگیرین نه مثل از اینا که تسلیت بگوین و بعد از دو ماه بعد نتیجه رو اعلان کنین و هم بگوین که غفلت وظیفه ای بود من خدمت شما ارز کنم خواه اکثر دزدی قتل جنایی که صورت میگیره اکثرش از طرف پودریا صورت میگیره دزدا صورت میگیره در امی شهر کابل در دی افغانان در پولی محمد خان پیش روی یرک پیش وزارت دفاع در این طرف طرف کلول پشته طرف وزارت داخله و قمندانی امنیه و ولایت ما همیل پیش ولایت ما شما میریم امی لحظه کامره را بگیرین میریم همونجا وقتی که در اموجا میبینی که جمع غفیری بزرگی از متادا در اوجا وجود داره و به کیلو برشان به کیلو کیلو پودر توزیع میشه این کار کاجیبی است کار سی‌آی‌ای است این کار کار آی‌اس‌آی است جواب بدین خب نه وقتی که جواب نمیتی اقلا بتاش که ما بگویم آره امیر شما ببینین امیر پودریه که فعلا با آلاف و با میلیون و به تعدادش از 3 میلیون 4 میلیون باز بگن که نصفش در شهر کابل است این کار سیاهی است کار استخبارات است استخبارات بینالمللی است کار موساد است اجازه بدید کار کی است وقتی که اینا خودشان در بخ در کنار دیوارهای وزارت‌های رسمی دولتی که امی جمع غفیری از معتادا که 50% جنایت اینا انجام میتن و مخدرات برشان توزیع میشه علی چطور توجیه میکنین جنگ نیابتی است جنگ تحمیلی است شما چی توجیه میکنین ستاسو توجیه ساده یعنی من مجلس ششنی مزید در این ارتباط چی است؟ چه ارتباط است؟ خب حقیقت همی است معلوم آشکار است دیگه ضرورت نداره که اینجا فی الحال یک حکومت
متخاصم از متشکل از افراد متخاصم غیر متجانس تشکیل شده، افرادی هستند که از بیرون صادر شدن، اینا نه پدر دارن نه مادر دارن، نه اصلتشان معلوم است، نه به وطن دلسوزی دارن، نه در اینجا مقبره دارن، نه در اینجا مسکن دارن، فقط فقط اینا از بیرون توظیف شدن، به این خاک نه دلسوزی دارن نه اخلاصی دارن، نه عالم کشور رو میفهمن. من برات میگم یک سوال باز تکرار میکنم و مردم بشنوین، تکرار میکنم، تا به حال شما دیدن که یک رقصخانه، یک رقاص، یک رقاصه ترور شده باشه، یک رقصخانه انفجار شده باشه؟ اجازه بدین. تا به حال شما دیدن که یک میخانه، یک فروشگاه شراب انفجار داده شده باشه؟ عالم چرا در مسجد انفجار میشه؟ چرا عالم ترور میشه؟ در حالی که در مقابل امنیت رقاصه تامین است، امنیت فاسق و فاجر و شراب و معتادین تامین است. وقتی که شما این رو میبینین در مقابل در حکم جنایی، در تحقیقات جنایی، در علم جنایی رو میگه که وقتی که یک جنایت صورت میگیره، وقتی که مجهول است قاتل، مجهول است جانی، مجهول است، شما فرض کنین که کی مستفید است از این امر؟ کی مستفید است؟ جناب محترم مجهول نیست. حال شما ببینین که اعلان میشه در فدراسیون فوتبال که فحشا روان است، درست است؟ یعنی این نیست، اجازه بدین، میگه که در فلانی شهرک فلان مسئول با شهود با مشهد با جمع غفیری از مسلمان ها شهیدی میتن که به خاطر فحشا فساد آمده بود، او تقدیر میشه، مدال داده میشه. شما چه این کدام موضوع استخباراتی است؟ اجازه بدین، موضوع استخباراتی است یا موضوع بسیار پیچیده استخباراتی بین المللی است که ما این کشف کنیم؟ چی که ضرورت به کشف داره؟ وقتی که شما میتونین که امنیت اماکن فسق و فجور و فساد و فاسق و رقاصه و مفسد و فاجر شما تامین کنین، نمیتونین امنیت یک عالم شما تامین کنین؟ با تامین کنین بس نتیجه کی جواب میده در اینجا؟ امو کی به نام حقوق بشر میگه که ما پیشترش به حقوق سیما سمر میگفتیم که در 20 سال امنیت تامین کرده، کدام صدر از خاطر نیازی بالا کرد؟ حق مرا سب یو مهم موضوع خدا د چکل او قاتل ورکشی بیا قاتل په خپل هغه څوک د چي مسؤلیت د امنیت لري. څه مودا دقیق ما ته یاد دي څه مودا مخ کې چکل دلته تظاهرات کېدل، مظاهره کې د مظاهره په منځ کې به 14 وشو، یو انتحار وشو، یو ډیر کسان مظاهره چانو پغه کې خپل ژوند لاسه ورک، لاغین راوستو تظاهرات کم شوې دي، هغه تظاهرات چې په حکومت باندې مخ نه وکه کوي. اوس وضعیت دی حالت را رسیدلی چې وژن انفرادی دی، کدا اوس موږ په تلویزیونی باس کې یو چاته دعوت ورکو چې هغه یو انتقادي نظر ولري په دولت باندې، په نړیواله ټولنه باندې، په امریکا او یا په چا باندې چې یو انتقادي نظر ولري، ناراضی ځکه وای چې وضعیت ښه نه دی، نو آیا انتقاد کولو ته دغه زمینه چا را محدود کړه چې بالاخره مظاهره نشي کولای ځکه چې 14 نه پکې کیږي، خبره نشي کولای ځکه که چېرې خبره دې وکړه وژل کیږي؟ جره من ناول خو د ملټری یا سکیورټی او انټيليجنس استخبارات مثلا امنیت د ډیر غټ بحث دی چې بدبختانه موږ د هغه دغه هیواد په هیڅ باندې چې په جګړې کې عملاً داخلي، موږ هغه مسلکی روزنې ته نه رسیدلی په مختلفو سطحو کې چې موږ دغه بحث درست تحلیل کو او د دې لپاره هم علمی او هم هنری او عملی آمادگی ورته ولرو. تر ټولو ډیره مهمه دا ده چې دغه جرایم چې ترسره کیږي یا هدفې وژنې د دې تقسیم بندي وسي، په دې کې لکه ممتاز صاحب چې اشاره درلود، جنایي پیښې موجودې دي، په دې کې استخباراتي مسایل موجود دي، په دې کې سیاسي مسایل موجود دي، په دې کې د سولې د سبوتاج فکټور په دې کې موجود دي، په دې کې نور مافیایي ډلو اهداف موجود دي چې دا ډیره مهمه ده چې دا تقسیم بندي وسي. بل په ټوله دنیا کې د پیښې تروقو، د پیښې څیړنه ډیره مهمه ده. تاسو لکه کوم ارکان چې وړاندې کړل 15 کسان، آیا دولت تر اوسه ملت ته د دې جواب ورکړی چې دغه 15 یو په یو
کوم کس مثلا رشید صاحب ترور سو بله د رشید صاحب او امیلین ونیول سو دا د کوم ځای څخه دوی ته د پلان ورکل سو پدې کې آیا منطقه شکیل و یو استخباراتي کړي پدې کې شکیل و پدې کې سیاسي هدف او پدې کې استخباراتي هدف چې شو یعنی دا ډیټیلز به د ملت سره شریک سي د ډیټیلز د شریکوالي سره مهمه دا ده چې دولت خپل اساسي دندې لکه په اساسي قانون کې چې ورته پیشبینی سوي دي هغه تر سره کې په اساسي قانون کې دولت کومې دندې ورکل سوي دي امنیت ته چې د ټولو وګړو امنیت باید وساتل سي توسیه باید رامنځته سي د ارضي تمامیت څخه دفاع وسي او ځینې نور مهم مسایل اساسي دندې دولت باید خپل وپیژني او د اساسي قانون پر اساس باندې دولت خپل اجرا تر سره کوي اجازه راکړي چې یو بل نقطې ته هم اشاره وکړي ډېر لږ وخت کم لرو اکبر صاحب نړیواله ټولنه افغانستان ته د دوه مهمو اهدافو لپاره راغلی وه یو دا چې د تروریزم سره په دې منطقه او په دغه سیاسي جغرافیه کې دوی مبارزه وکړي او بل دا چې دیموکراسي ترویج کړي هر وګړی د دې حق ولري چې خبره وکړي د اساسي قانون پړنه کې د ټولو وضعي قوانینو پړنه کې او د قران او د حدیث پړنه کې د بیان ازادي باید موجود وي اوس زموږ غوښتنه د وګړو په حیث باندې د ملل متحد څخه همداده د امریکا څخه دا د نورو هیوادونو څخه دا چې دوی دلته د دیموکراسي د ترویج لپاره راغلي نو هغه مدني فعالان چې د منځزي سیاسيون چې د منځزي ژورنالیستان چې د منځزي کچيري دولت د اغو قضایو تر رسیدګي نه کوي یا په دې کې غفلت وزي پي رامنځته کیږي ملل متحد په دې کې یو سوال کوم اکبر صاحب ډیر لاند کچيري تاسو جواب راکړئ رازم حل لارې ته برتر اگر زم یو سوال هغه کوم کو خو د مسؤلیت په برخه کې تاسو تم کچيري د خغلی نبیل د فیسبوک کې کوم پوسټ کړی دی په دې برخه کې عکسونه خبره کړی دي اته دوه ادرسونه مشخص کړی دي چې کوم وژنې کې کوم لړۍ روانه ده دوه مهم ادرسونه ویلي یو دا د وای د طالبانو قاضی القضات شیخ عبدالحکیم او دویم ویری د طالبانو له دایره بهر دویم مرجع اته کسانی مشخص کړی دي اکسونه خبره کړی دي سوال دلته دی چې یو خو ضعفونه دي چې تاسو ور باندې باس وکي یو دا دی چې قصدن یو کار کیږي معلومات موجود دي کس موجود دی رابطه هر څه معلوم دي ځکه دا معلومات چې خبرېږي خود ایو امنیتی مرجع نه خبرېږي بیا یو دریم کس هغه معلومات خبروي خغلی نبی لوس په حکومت کې کوم مسؤلیت نه لري خو ولې معلومات لیوی مرجع ورته رسیدلی دي چې هغه به یو مسؤوله مرجع وي کله چې معلومات شته اقدام نه کیږي دلیل یې څه ده شا یو خو ما اشاره درلود چې موږ بدبخت نه په علمي لحاظ او نه هم په عملي لحاظ استخباراتي امنیتی او دفاعي پوهې ته نه رسیدلی په کامل ډول باندې موږ د زو ډیر نقاط لرو خصوصا په دولتي چوکاټ کې استخباراتي چوکاټ کې امنیتی چوکاټ کې دا سې ډېری قضایای دي چې دوی او لم هغه کسان چې دغه سې پیش رامنځکې هغه مافیاي چې دا پیش رامنځکې کېدای شي تر ډېره حد پورې دوی خپل معلومات ولري امات بدبختانه چې دوی اقدام نشي کولای یا به دوی استخباراتي نیمګړتیاوي لري یا به دون توانایي نه چې پر هغه ځای باندې عملیات تر سره کړي او یا به په دغه جګړه کې چې وس دوی د طالب سره شکیل دي یو خبر غواړم اجازه اخر کې راتوکې وخت تمام دی دلته یو څه چې ډیر مهم دي طالب انتقاد کوي پر دولت باندې دولت انتقاد پر طالب کوي او ځینې لوړپوړي چارواکي حکومتي د دې دالري چې دایشي طالب یا دغه پیښه طالب تر سره کړي ډیره مهمه ده چې دواړه طرفونه ملت ته واضح جواب ورکړي او هر هغه کس چې ترور کیږي په دپی وژنه کې د منځزي د هغه پیښه په دقیق ډول باندې وڅیړل سي او په جزئیاتو باندې ډیره مننه وخت تمام شو او د هلار په دې کې بولم چې ملل متحد په دې کې یو جمله هلار راتو ملل متحد په دې کې یو به طرفه کمیټه وټاکي د اسلامي هیوادونو د سازمان په ګډون او نور سازمانونو چې راسي د افغانستان دغه هدفي وژني او نور مسایل موجود دي په امنیتي او استخباراتي برخه کې دا وڅېړي تر څو دغه ملکی وګړي سیاسيون ژورنالیستان مدني فعالان د نور ډېره مننه وخت محفوظ وي تمام شو وخت نور نشته نو باس ته د منوش ورکولای په دې موضوع را سره سیاسي فعال مرزا محمد حق پرست او پوخانی افغان ډیپلوماټ فضل من الله ممتاز غږېدل باسم دومره تربیه مو الله عمل شي.